سلامونه او نیک احترامات هیله ده چې راته جوړ او روغ به یاست. زه ستاسو ورور اشرف خان یو وار بیا راغلاست درته هم ستاسو خپل چینل ایوا ټیک ته. لکه څنګه مو چې قول کړی و چې په راتلونکي کې به د اکسل ویډیو هم اپلوډ کوم. نو نن د اکسل پروګرام اول درس دی. که چا ورډ پروګرام ویډیو نه کتلې هغه لینک یې لاندې په ډسکرپشن کې شته، تاسو یې کولی شئ د هغه لارې وګورئ. نو د اکسل پیژندنه به اول سره وکړو چې اکسل دی څه شي او د څه لپاره استفاده ځینې کوو. اکسل پروګرام تاسو کولی شئ چې د حسابونو لپاره استفاده ځینې وکړئ، یعنې هره کومه محاسبه چې تاسو غواړئ په اکسل کې کولی شئ. تاسو که غواړئ چې کوچنی ډیټابیس ځان ته ډیزاین کړئ، تاسو کولی شئ د اکسل د لارې وکړئ. بل دغسې تاسو کولی شئ د مکتبو حاضرانې و دغسې د امتحانو ریزلټس تاسو کولی شئ په اکسل کې جوړ کړئ. نو اکسل مو وپېژندئ یوه دغسې راځو د اکسل لیک کې ته ټایټل بار ویل کېږي، ټایټل خو خپله عنوان ته ویل کېږي او بار لیک ته ویل کېږي. اوس به نو تاسو ته دا فکر دی لیدلی چې په ټایټل کې ولې دا بوک 2 لیکلی دی. بوک 2 په دې لیکلی دی یعنې زموږ دغه اکسل شیټ اوس پر نه دی ثبت کړی یا مو دغه بوک 2 نه دی ثبت کړی. دی اوس په میموري کې د بوک 2 په نامه سره ځای لري. کله چې موږ دا ثبت کو هر نوم چې موږ ورکړئ د بوک 2 پر ځای به هغه نوم ورته ښکاره کېږي. اکسل خو نو خپل د اکسل نوم دی. دغسې په دې څنګ کې د کلوز بټن لرو، د مینیمایز او میکسیمایز هغې دی، او بل ترایبون بټن دی چې په ورډ کې پېژندلی دی. بل کویک اکسس بټن لرو، د دې لارې تاسو کولی شئ چې ژر تر ژره یو بټن ته لاسرسی ولرئ. هغه بټنونه چې تاسو ډېر په کار راځي تاسو کولی شئ چې دلته په دا کونج کې کښېږدوئ. اضافه کولو لپاره به پر دې ټکي باندې کلیک وکړئ. دلته اوس تاسو ته وایي کوم بټن تاسو غواړئ چې ور اضافه کړئ. اوس ګورئ دلته سیو بټن لرو، انډو لرو او ریډو لرو. نو زه غواړم د نیو بټن هم ور اضافه کړم. کله چې زه د نیو بټن ور اضافه کړم دلته د یو څپې غوندې شکل یې ور اضافه کړئ. اوس ګورئ که زه دلته لیکنه ولیکم، احمد بنامه لیکم، کنټرول انټر کوم، دا یو لیکنه ولیکل شول. اوس زه غواړم یو نوې صفحه خلاص کړم. د نوې صفحې د خلاصولو لپاره به فایل ته ځو، بیا به نیو ته ځو، دلته به بلینک ورک بک باندې کلیک کوو، بیا موږ ته یو نوې صفحه خلاصېږي. نو دلته یو اسان لاره موږ ته پیدا شول چې د کویک اکسس بټن د لارې زه کولی شم چې په اسان لاره خلاص کړم. ګورئ زه پر د نیو پیج باندې کلیک کوم، په اتوماټیک موږ ته نوی شیټ یا نوی ورک بک خلاص کړي. بل دغسې تاسو کولی شئ د سیو بټن بیل د جنیس کوئ. ګورئ د سیو بټن جنیس شو. هر کوم بټنونه دلته تاسو کولی شئ چې ور اضافه یې کړئ. د سیو بټن ور اضافه کړئ، بل ته ور اضافه شو. دغسې دې ته خو نو فایل ټیبل کې دی، هوم ټیب، انسرټ ټیب، پیج لیاوټ ټیب، فارمولاز ټیب. دا به انشاءالله هر یو جلا جلا وایو. دغسې لاندې خواته رایبون پټه لرو، ډېر کمانډونه یې سره راټول کړي دي او هغو څخه بیا یو ګروپ جوړ کړی دی چې کلیپبورډ ګروپ دی. دغسې د فونټ لپاره یا د خط لپاره چې موږ استفاده ځینې کوو، بولډ، ایټالیک، هغسې غټوو کوچنیوالي لپاره ټوله فونټ ګروپ جوړ کړی دی. الاینمنټ ګروپ دی د پیراګراف لپاره استفاده ځینې کوي، یا دلته خو پیراګراف لپاره کار نه کوي. تاسو کولی شئ لیکنه یوه خوا بلې خوا ته انتقال او ورکښته کړئ. نمبرونه، سټایلونه او دغسې سیلز ایډیټینګ دی. دلته یو بل شی اضافه شوی دی، د نیم باکس دی. نیم باکس څنګه کار کوي؟ کله چې تاسو په ویب سایټ کې ودرېږئ د هغه سیل نوم درښیي. ګورئ اول انشاءالله هغه ته بیا راستو شي، خیر اوس مثلا نه به خلاصېږي، ته نور ووایي بیا به راست ورته. بل فارموله بار لرو، تاسو که هره کوم فارموله په دې اکسل شیټ کې استعمال کوئ هغه به چیرې درته ښکاره کېږي، په دغه فارموله بار کې به تاسو راپورته کېږي. زه به یو اسانه مثال در وښیم، 2 لیکم، دلته 3 لیکم او پر دا ځای جمع کوم، مساوي ومه دغه سیل جمع که دغه سیل. کله مو چې انټر کړئ ګوره د فارمولې په واسطه مو دغه 15 راوایستل، یعنې اول سیل مو جمع کړئ د دوهم سیل سره مجموعي څومره وتل 15. اوس نو که زه غواړم چې دا کومه فارموله استفاده ځینې شوې ده، تاسو کولی شئ چې فارموله بار کې هغه فارموله وګورئ. ګورئ 15 راوتلی وایي. G3 سیل مو جمع کړی د G4 سیل سره. او بل دلته اوس نو G4 او G3 موږ ته څنګه معلومیږي چې دا کوم کوم سیلونه دي؟ هغه دپاره بیا موږ هر کالم دپاره نوم لرو. ګورئ دا A B C D E دا د کالمونو نومان دي او بل دغه د راګانو نومان دي، 1 2 او 3. اوس نو راګانې او کالمونه چې دي په دغه شکل چې پراته وي دې ته کالم ویل کېږي، او په دغه شکل چې پروت یې دې ته بیا را ویل کېږي. یعنې دا اوس چې دی یوه را ده، ټوله یوه را ده، او دغه بیا چې دی کالم دی، یعنې دا د ام کالم سو او دا اوله را سول. د هغسې تاسو کولی شئ. اوس نو تاسو ته څه معلومیږي چې دا موږ څو راګانې لرو او څو کالمونه لرو. د کالمونو د معلومولو لپاره به کنټرول ونیسئ او دغسې به د لیفټ ایرو کې ووایي، وبخښئ رایټ ایرو کې ووایي.
ګورئ ایکس اف ډي یعنې دا ډېر دي بیخي ډېر دي ټول د بي سي لغتونه یې راخیستي او موږ داسې د کلمو په شکل ایښي دي بلکې زه غواړم چې حساب ګورم چې دا څونه سلونه دي هغه دپاره بیا کنټرول ونیسئ کښته ایرو کې ووایي کله هم چې کښته ایرو کې ووله دلته ټول حساب درته راوایستی ګورئ دونه سلونه دي بېلته که غواړئ لوړه خواته ولاړ سئ کنټرول ونیسئ او لوړه خواته ایرو کې ووایي بېلته لوړه خواته راپورته کړئ بل لاندې خواته شیټونه لرو اوس ګورئ دا په یوه صفحه کې زه استفاده ځینې کومه که غواړم یو بل شیټ ځان ته جوړ کړمه جمع علامې څخه استفاده وکړئ یو بل شیټ درته جوړېږي شیټ اوس شو دغه شیټ 3 شیټ 4 اوس نو په وړ کې که موږ لیکنه کوو هغه ته ډاکومنټ ویل کېږي یا چې موږ ثبت کوو هغه ته ډاکومنټ ویل کېږي او په اکسل کې چې موږ کومه لیکنه یا شیټونه جوړ کړو د شیټونو مجموعې ته بیا ورک بک ویل کېږي دغه یوې صفحې ته خالي شیټ ویل کېږي د شیټونو مجموعې ته ورک بک ویل کېږي په اکسل کې او په ورډ کې یوې صفحې ته پیج ویل کېږي او د صفحو مجموعې ته بیا څه ویل کېږي ډاکومنټ ویل کېږي بل دلته سکرول بار لرو اورزنټل او ورټیکل سکرول بار دی تاسو کولی شئ د دې څخه استفاده وکړئ او نور لیکنه وګورئ لاندې خواته او بل دلته هغسې ویوګانې لرو نارمل ویو ده پیج لیاوټ ویو ده لکه څنګه چې په وړ کې صفحې ښکاره کېږي د غونې رقمه صفحې درته ښکاره کوي بل دلته د څه شمول لرو د پیج بریک پریویو لرو اوس نو موږ ته نه معلومېږي دا صفحه پر کوم ځای پریس شوې ده پیج بریک څخه استفاده وکړئ چې هر څه مو لیکنه کړې دی درته ښکاره کېږي اوس ورته شی نه ښکاره کېږي ولې موږ پر صفحه کې شی نه وه یا په شیټ کې شی نه وه دا به زه راسم لیکنه به درته ولیکم کنټرول انټر دا لیکنه مې ولیکل زه اوس ځم پیج بریک ته کله مو چې پر پیج بریک باندې کلیک وکړئ دی اوس ماته وایي دا اوله صفحه ده پیج 1 په لیکلي دي دغسې که لاندې خواته روان یم پیج 2 دی او پیج 3 پیج 4 که لوړې خواته راسم پیج 6 پیج 5 دی دغسې پیج 6 او پیج 7 دی یعنې اوس تاسو ته معلومېږي چې دغه لیکنه ماته په یوه صفحه کې راوځي او دغسې به دا پر بله ورکه یا پر بله صفحه راوځي ټولې صفحې جلا جلا درته ښکاره کېږي نو زه بلته پرنټ لیاوټ یا نورمل موډ ته اړومه زوم اوټ لرو زوم ان لرو او بل راځو فایل منیو شروع کوو په فایل منیو کې به یو دوه ووایو نو بیا بس په فایل منیو کې اول انفارمیشن لرو انفارمیشن به انشاءالله په آخري کې وایو نیو څخه به شروع کوو په نیو کې اول خو تاسو ته بلینک ورک بک لرئ که غواړئ تاسو یو نوی صفحه راخلاصه کړئ یا یو نوی ورک بک راخلاص کړئ تاسو کولی شئ د بلینک ورک بک څخه په استفاده اخلاص یې کړئ اوس نو د بلینک ورک بک اخلاصولو اسانه لاره څه شته کنټرول ان ووایئ کنټرول ان تاسو ته یو نوی ورک بک راخلاصوي بل په نیو کې جوړ شوي شکلونه لرو یا ټمپلیټس دې ته ویل کېږي تاسو کولی شئ د دې څخه استفاده وکړئ اوس نو ټمپلیټ موږ څو رقمه لرو هر رقم ټمپلیټ چې تاسو په کار یې ګورئ زه د انټرنټ سره وصل یم ما ته ډېره ټمپلیټ ښکاره کوي کله چې تاسو د انټرنټ سره نه یاست وصل هر څونه چې د اکسل د پروګرام سره راغلي هغه ټمپلیټ به تاسو ته ښکاره کوي بل نو تاسو کولی شئ چې خپل په آنلاین توګه ورته ډاونلوډ هم کړئ فرض دی که تاسو غواړئ د یو شی د ټمپلیټ سره ډاونلوډ کړئ تاسو کولی شئ د دې بار څخه په استفاده هغه نومر کې تاسو ته به هغه درته را ډاونلوډ شي دلته اوس پرسنل غواړئ پرسنل ګوره دی اوس آنلاین ټمپلیټ پسې ګرځئ او درته را ډاونلوډېږي ګورئ دا د پرسنل لپاره استفاده نه کوي دغه ټو ډو لیست دی پرسنل منتلي بجټ دی زه به پر دې کلیک وکړم کریټ باندې به کلیک وکړم ګورئ پرسنل منتلي بجټ یې راته جوړ کړي دا که تاسو جوړوئ تاسو به ډېر وخت هم نیسي او دغسې فارمولې هم ستاسو که نه وي زده خو دې تاسو جوړ شوی شکل په لاس درکوي دا د میاشتانه حساب درته راباسي ګورئ دلته فارموله کار کړې ده په ټوله کې فارمولې کار شوي دي آسان لاره د ماز استفاده ځینې وکړئ او خپل کار ځینې واخلئ بل په فایل کې نیو په نیو کې نور شکلونه هم شته تاسو کولی شئ د دې څخه په استفاده کار ځینې وکړئ ایر دی منت دی ګور دی به جنتري ده کلیک پر وکړئ اکیډمیک جنتري ده اوس یې راته ډاونلوډوي دا ګوره هغه جنتري غوندې شکل درته جوړ کړی دی تاسو کولی شئ په دې کې ټولې میاشتې شته خپل نومان هم راچولی شئ یعنې تاسو په دې کې تغیرات هم راوستلی شئ هغه ټوله فارموله ګوره په فارموله بار کې هغه ټوله فارموله ښکاره کوي چې کوم د استفاده ځینې کړې ده
د ټول میاشت لپاره جوړ دی. نو انشاءالله په دې به مو سر خلاص شوی. که په دې درس کې تاسو کوم مشکل لرئ زما سره لاندې په کمنټ سیکشن کې شریک کړئ او زه به خپل واتساپ نمبر هم تاسو ته درکړم. تاسو کولی شئ دغه لارې هم زما سره پوښتنې وکړئ. بل اوپن لرو. اوپن د لارې تاسو کولی شئ چې یو ورک بک مو جوړ کړی یا په یو شیټ کې مو کار کړی هغه مو ثبت کړی تاسو کولی شئ د دې لارې بیا راخلاص کړئ. اوس نو د راخلاصولو طریقې موږ څلور رقمه لرو. اول ریسنټ دی. ریسنټ یعنې اوسني چې تاسو کار پر کړی هغه غواړئ راخلاص کړئ. اوس په فرض کې زه ګوره د ثناء الله 1 2 3 زه راخلاصوم. کلیک پر وکړئ هغه یې درته راخلاص کړي. اوکې بیا کو د ګورې دا اوسني ما کار پر کړی و هغه یې راته راخلاص کړي. بل دلته اوپن کې اون ډرایو یعنې د ون ډرایو څخه تاسو په کلاوډ کې آی ډي لرئ تاسو یې کولی شئ د دې لارې ډاونلوډ کړئ. انشاءالله د کلاوډ آی ډي به په راتلونکي کې وګورو چې څنګه جوړېږي. ون ډرایو د دې لپاره بیا موږ ساین ان کېدلی شو. ساین ان کېدلو وروسته بیا تاسو کولی شئ چې هغه د لارې خپل اکسل تشانه ډاونلوډ کړئ. دس پی سي د دې کمپیوټر څخه یې راخلئ چې هر چېرې پروت دی په ډاکومنټ باندې کلیک وکړئ چې هر ځای مو هغه ثبت کړی دی. که په ډیسکټاپ دی که ډاونلوډ کې هر چیرې چې دی هغه ځای ورته مشخص کړئ درته راخلاص به شي. ګورئ زه په ډیسکټاپ کې به یو شی درته راخلاص کړم. دا 1 2 3 به راخلاص کړم. اوپن یې کړئ. ګورئ دا وختي ما کار پر کړی و هغه راته راخلاص کړئ. بل دلته په فایل کې اوپن لرو. اوپن کې دس پی سي هغه خبره ده اډ پلیس یو بل ځای ور اضافه کوي. تاسو کولی شئ یو بل کلاوډ آی ډي لرئ تاسو کولی شئ د دې لارې ور اضافه کړئ یا په میګا یا په ګوګل ډرایو کې مو شي. تاسو کولی شئ د دې لارې په استفاده کار ځینې واخلئ. بل براوز لرو. په براوز کې تاسو هم کولی شئ د کمپیوټر څخه چې هر ځای پروت دی الله ته هغه ځای ورته مشخص کړئ او راخلاص کړئ. بل اسان لاره دغه ده که تاسو غواړئ یو شی راخلاص کړئ دا به زه بند کړم. ډېر اکسل شیټونه راخلاص شوي دي. فرض کړئ تاسو چې هر ځای اکسل شیټ پروت یې غواړئ راخلاص یې کړئ پر هغه باندې ډبل کلیک وکړئ درته راخلاصېږي. یو څه لوډینګ اخلي. ګورئ هغه چې ما استفاده نه کړې وه هغه یې راته راخلاص کړئ. اوس نو د اوپن راخلاصولو اسان لاره چې شته کنټرول او ووهئ. په کیبورډ کې کنټرول او مو چې کله ووهئ د بوتماړو تاسو چیرې بیایئ د اوپن ځای ته یې راوستلاست. نو تاسو کولی شئ د اوپن د لارې بیا چې هر رقم ډاکومنټ یې راخلاص یې کړئ. بل سیو لرو. سیو د لارې تاسو کولی شئ یو ډاکومنټ ثبت کړئ. تاسو کار پر کړی دی یو نوی ډاکومنټ جوړ کړئ. فرض کړئ زه به یو نوی ورک بک ته جوړ کړم. کنټرول ان مو کړئ یو نوی ورک بک راته راخلاص شو. دلته اوس فرض کړئ زه راځمه دونه خط لیکم ایوه په نامه یې لیکم. کنټرول انټر کوم. کله چې تاسو کنټرول انټر ووایئ هغه ځای به یې ور مشخصوئ. بیا به داسې چې کله انتخاب کړئ کنټرول انټر ووایئ هر څونه هر شی مو چې په هغه سل کې لیکلي وه هغه ټول درته راځي چیرې په هغه ساحه چې تاسو انتخاب کړې وه په هغو ځای کې راته راځي. ګورئ فرض کړئ دا یو خط ما ولیکئ. نو زه غواړم دا ثبت کړم. نو د فایل د لارې به پر سیو باندې کلیک وکړو. اول که تاسو پر سیو کلیک وکړئ که پر سیو ایز کلیک وکړئ دواړه مو چیرې بیایي سیو ایز ته راولي. سیو ایز ته مو ولې راولي ولې چې موږ ځای نه دی ښودلی چې پر پلانکي ځای راته ثبت کړه. نو سیو ایز وظیفه دا ده که غواړئ چې یو ډاکومنټ پر څو ځایونو ثبت کړئ تاسو کولی شئ د سیو ایز څخه استفاده وکړئ. او سیو به داسې کار کوي کله چې تاسو یو ډاکومنټ جوړ کړئ وبخښئ ډاکومنټ نه ورک بک یا په یو شیټ کې کار وکړئ غواړئ هغه بیا ثبت کړئ. یعنې یو وارې مو ثبت کړی دی غواړئ په هغه کې نور تغیرات راوستل غواړئ بیا یې نور ثبت کړئ تاسو کولی شئ د سیو څخه په استفاده ثبت یې کړئ. ګورئ دا ما اول وار دی چې نه دی جوړ مې کړئ او ثبت کړی مې نه دی. نو زه به فایل ته ولاړ شم پر سیو باندې کلیک کوم. د ګوره چې راوستم سیو ایز ته ولې ما هغه ځای نه دی وښودلی چې پر پلانکي ځای ما ته ثبت کړه. نو دلته بیا هغه ځای ورته مشخص کړئ چې په پلانکي ځای زه ثبتوم. ګوره دلته هم تاسو کولی شئ چې په کلاوډ کې ثبت کړئ دغسې دس پی سي یعنې په دغه کمپیوټر کې ثبتوئ. اډ پلیس یعنې یو بل ځای ورته غواړئ چې ثبت یې کړئ. زه ورته هم دس پی سي په دغه پی سي کې راته ثبت کړه. دس پی سي باندې به کلیک وکړو. براوز باندې به کلیک وکړو.
دلته اوس غواړئ پر کوم ځای ثبت کړئ. ګوره دا ټوله د کمپیوټر ادرسونه دي، د دې لارې تاسو کولی شئ چې هر ځای مو خوښ شي هلته یې ثبت کړئ. ګوره زه ورته وایم پر ډیسکټاپ باندې ثبتوم. ډیسکټاپ چې کله ورته مشخص کړئ دلته وایي په کوم نامه سره ثبت دی، د ایوا ټک په نامه یې ثبتوم. سیو باندې به کلیک وکړم. اوس که زه دا بند هم کړم، ګوره په ډیسکټاپ باندې د ایوا ټک په نامه سره دا د موږ ته ثبت پروت وي. کله چې زه پر دې باندې دوه کلیک وکړم هغه لیکنه به ماته راخلاص شي څنګه چې موږ هلته ثبت کړی و. اوس زه راځم په دې کې تغیرات راولم. په دې سر کې دغه څو لیکې پر ځای ټک لیکم، فرض کې احمد لیکم، کنټرول انټر کوم. ګورئ لوړ خوا ته مې احمد ولیکئ، لاندې ایواس. نو زه اوس غواړم دا ثبت کړم، بیا خو زه د سویې څخه استفاده نشم کولی، ولې بیا به دا فایل پر څو ځایونو ثبت شي. هغه دپاره بیا موږ د چیش آپشن لرو، د سیو آپشن لرو. کله چې پر سیو کلیک وکړئ نو دا ستاسو ډاکومنټ ثبت شو. دا زه بېرته بیا بندوم، بیا یې راخلاصوم. کله مې چې راخلاص کړي ګوره هغه کوم تغییرات چې ما پسې راوستلي وي هغه ښکاره سوي دي. اوس نو د سیو دپاره موږ اسان لاره یا شارټکټ کې چې ده کنټرول اس دی. کله مو چې کنټرول اس ووایي هم درته ثبتېږي. دا ځای کې فرض کې راځم احمد لیکم، کنټرول ښه ښه لیکل شوی دی. دلته به ټک ولیکم، لوړ ټک دی احمد دی، د هغه ایواز کنټرول اس وم. دا زه بندوم، بلته بیا راخلاصوم. کله مې چې راخلاص کړي ګوره د لیکنه پر درو برخو ویشل شوی ده، ټک دی احمد دی ایوا ده. زه غواړم د هغه پر بل ځای ثبت کړم، یعنې د سویې څخه استفاده وکړم. د سویې دپاره شارټکټ یا هغه اسان لاره چې شته F12 ووایي. F12 مو چې کله ووایي ګوره سویې درته راخلاص شو. نو سویې مو چې کله راخلاص اوس هغه ځای به ورته مشخص کړي چې په پلانکي ځای زه ثبتوم. ګورئ دا واره زه چیرې ثبتوم؟ په ډي ډرایو کې ثبتوم. په ډي ډرایو کې په کوم نامه سره ثبتوم؟ په دغه ایوا ټک سره ثبتوم. زه مو اوس یې په ډي ډرایو کې ګورم چې راغلی دی که نه دی راغلی. دلته ګورئ د ایوا ټک په نامه سره ثبت. کله چې زه راخلاص کړم هغه لیکنه به ماته راخلاص شي. نن لپاره بس ده، نور بیا په راتلونکي کې وګورو.